وزارت امور داخله از روز جهانی مبارزه با مواد مخدر با برگزاری مراسمی در کمپ ترک اعتیاد آغوش در کابل بزرگداشت به عمل آورده است. لنن څخه 8 کال وړاندې نړۍ احساس کړه چې نشه او نشې توکي د انساني حیات لپاره یو لوی خطر او تهدید دی. حتی تر جنګونو، بومونو، کیمیاوي اسلحو هم لوی خطر دی. بناءً د ملګرو ملتونو عمومي شورا په کال 1978 کال کې د جون په 26مه نیټه د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې د نړیوالې همکارۍ د پیاوړتیا مهمه پریکړه وکړه او فیصله وشوه چې د جون 26مه نیټه د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې د نړیوالې ورځې په توګه به هر کال لمانځل کیږي. دا می امارات د خدا ورځ دي کدو نشه مګوریا بده ځان پوي کا او نو تاسو مشه درول کومل راځي نو بس دا و مجدان د کوم ځان راځي ګور دا پوجې دا غټ خبرې دي دا د کاچا خبرانو خبرې دي ته په دې وړو خبرو کې ګوته ما باندې باندې زما استاد هغه سر چې د نخلاصي کې زکه درته و مچ لګوا هر وخت دی واته به وخت وې په ځان باندې نه پويږي سره ها دا غنه ټرامپ نه تنه خو خبرې د احمد پرون کوم ځوان خو نه دی راغلی نه کاکا دلته ټول باچا خان ناز دي باچا خان ناز دي بابا ته څوک پکار دي دا را دوا یو کال کېږي چې زوی مې رانه ورک ده او چا راته ویلي چې نشه یې شروع کړې ده ورپسې ګرځم پیدا کېږي نه و قربان دې زما کاکا دا راته ووایه که نه چې مثلا که دا زوی دې پیدا شو نو څه به ورته وایې نور به څه ورته ووایم همدا به ورته وایم چې خیر دی کور ته راشه کور کې ورته خلک لا اوس هم په انتظار زه لاړ شه هېڅ خبره هم نشته زوی به دې چېرته کوهګام ته تللی د خاپریانو سره به ناست دي راځي ولکه احمده نستا پلار نه دا زما پلار و زه نور د هغه زوی نشم کېدی ولې نشهیي زوی لکه مړ زوی نه به نشهیي زوی لکه مړ زوی داسې وي یعنې د چا په کار نه راځي په کار نه راځي په نشو اخته زمن د چا په کار نه راځي ولکه من د شوټه راغله دغه چېرې شوټه لکه راګیر همکړه میا کاکا ودرېږه چې یو لک روپۍ چشمه کې دې راته ماتې کړې سړیه کاکا ودرېږه تاسې موږ بندیخانې ته نه بیو ځوانه ما وګوره یک عمر را باندې نه در باندې اچو تاسې د غوښ 15 بستریز مرکز ته بیو او دلته غوږ دي د ډاکټران د اسلامي امارت مشران ټول د تاسو په خدمت کې دي تاسې هم جوړ سئ هم روغ سئ هم یو کسب زده کوئ راځه چې زو هلکه دی هلکه راټینګ مې کړه د افغانستان اسلامي امارت د مشرتابه د صریح فرمان په اساس د نشهیي توکو کرکیله تولید، قاچاق او استعمال په بشپړ ډول منع کړي دي. د دې پریکړې موخه د ولس د روغتیا ساتنه، د ټولنې امنیت، د نسل خوندیتوب او د جرمي شبکو له منځه وړل دي. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت د همدې سیاست د عملي کولو لپاره په جدي او منظم ډول کار کوي. در این مراسم مسئولان معینیت مبارزه با مواد مخدر وزارت امور داخله از دستاوردها و اقدامات انجام شده در راستای مبارزه با مواد مخدر سخن گفتند. رئیس دفتر معین مبارزه با مواد مخدر وزارت امور داخله همچنان اظهار داشته که این معینیت در سال 1404 خورشیدی بیش از 1200 عملیات را در سراسر کشور علیه مواد مخدر انجام داده است. د کورنیو چارو وزارت د نشهیي توکو پر وړاندې د مبارزې معینیت په 1404 کال کې د نشهیي توکو د کار، تولید، قاچاق
او استعمال د مخنیوي په موخه پراخ فعالیتونه ترسره کړي دي. په دې موده کې په ټول هیواد کې 1,222 عملیات د نشهیي توکو د قاچاقبرانو د مظنونینو په برخه کې ترسره شوي دي. 15,944 عملیات د نشهیي توکو د کروندو د له منځه وړلو په برخه کې، 9,844 عملیات د روږدو یا معتادینو د راټولولو په برخه کې، او 1,278 عملیات د سوالګرو راټولولو په برخه کې ترسره شوي دي. 2,150 تنه بېلابېل نشهیي توکي نیول شوي، او 13,326 تنه د نشهیي توکو اړوند قضیو په تړاو نیول شوي دي چې دوسیې د شرعي پرېکړو لپاره محاکمو ته استول شوي دي. پولیک اوکسری، رئیس بخش جرایم و مواد مخدر سازمان ملل متحد در سفرش به کابل گفته که شعار امسال روز جهانی مواد مخدر، معضل جهانی مواد مخدر، موضوعات مداوم و اقدامات نوآورانه است. شعاری که در اقدامات نوآورانه افغانستان را نیز در بر میگیرد. همچنین مفتی عبدالمتین قانع، سخنگوی وزارت امور داخله، با تأکید بر ارزیابی‌های مستقلانه از حملات پاکستان به مرکز ترک اعتیاد امید در کابل بر آسیب‌های گسترده مواد مخدر و ضرورت ادامه تلاش‌ها برای درمان معتادان و جلوگیری از گسترش این پدیده تأکید کرده است. یادی از شهدای لیلة القدر است. یادی از آن شهداست که توسط کشوری که اکثریت مطلق خود را مسلمان می‌دانند ولی در شب قدر در ماه مبارک رمضان آن جوانان عزیز من و شما را از ما گرفتند. در این شک نیست که اونا به مقام والای شهادت رسیدند و این در تاریخ ملت ها ثبت خواهد شد. ما قبور اجتماعی در اماکن تاریخی جور کردیم که انشاءالله نسل به نسل ایرا در افکارشان خواهند داشت که امارت اسلامی افغانستان بعد از 30-40 سال نامی متواتر درد، رنج، تکالیف، زحمات وارد خدمت شدند و این طبق این طبقه حقیر و فقیر من و شما که متضرر شده بودند و این معضله خبیثی که از اداره قبلی به ما و شما مانده بود، میلیون ها مردم ما معتاد، جوانان معتاد، از پیر و جوان تا کودک گرفته همه معتاد، ولی امارت اسلامی افغانستان و مجرد صدور فرمان علیقدر امیر المؤمنین جناب شیخ صاحب حفظه الله و رعاه در سرتاسر افغانستان، وزارت امور داخله، مینت محترم مبارزه به مواد مخدر الحمدلله خیلی قاطعانه و حکیمانه مبارزه کرد. در وقت کم، امکانات کم، ظرفیت کم، ولی الحمدلله دستاوردهایی که امروز ما نتیجهش میبینیم. روز گذشته دبیر شورای امنیت ملی روسیه اعتراف کرد که امارت اسلامی افغانستان کدام اهدافی را که روی دست گرفته بود تعهد کرده بود که ما این اهداف را تطبیق میکنیم، در واقع و عمل نشان دادن و اعتراف را کردن که 90% مواد مخدر در افغانستان کاهش پیدا کرده و نزدیک به 0 شده. یک اعترافی است که سازمان‌های بین‌المللی کرده. مسئله مواد مخدر که از اداره قبلی به من و شما ارث مانده بود و میلیون ها معتاد داشتیم، الحمدلله هم مبارزه قاطع صورت گرفت، هم معتادای ما و شما الحمدلله در امروز مشاهده میکنین که با امکانات امارت اسلامی افغانستان و شفقت امیر المؤمنین جناب شیخ صاحب حفظه الله معالجه میشوند، تداوی میشوند. ما در جلسات رهبری حضور داریم. بسیار امکاناتی میه که به سطح وزارت بحث میشه که کدام اداره براش اختصاص داده شده و فلان امکانات است، ولی جناب خلیفه صاحب حفظه الله وزیر صاحب محترم داخله و معین صاحب محترم اینا ترجیح دادن که باید این امکانات و این امتیازات برای مواد مخدر و معتادین داده شود که اونا معالجه شود. زه مننه کوم چې بیرته مو یو مرکي ته دغه زوی ورستون کړلو. زه مننه کوم چې بیرته مو یو خورکی ته دغه ورور ورستون کړلو. زه مننه کوم چې یو سپینګری پلار ته او سپینسر مور ته مو دغه زړه ټاور وګرځوله.
او دوی به هم ژمنه کوي چې د خپل خور، د خپل مور، د خپل ورور او د خپل کورنۍ او دغه دردمن کړېدلي زورېدلي افغانستان د امیدونو لپاره به څراغ جوړیږي. لا اوس هم لاره ډېره پاتې ده، لا اوس هم ژوند ډېر پاتې ده، لا اوس هم هر طرف ته تاسو ته غږونه کېږي، تاسو ته سترګې دي، تاسې هستئ چې دغه ټولنه به جوړوئ، تاسې هستئ چې دغه ټولنې ته به رڼا راوړي. لکه دغلته کې زموږ ورور بار بار جګېږي، هغه پارچې او هغه شورونه سره وړاندې کوي چې په ولولو سره بدن کې وینه په جوش باندې راځي. دا مشت نمونې خروار دی. تاسو کې ډېر لوی لوی استعدادونه وو، تاسو کې ډېر لوی لوی هوښیاران وو، پوهان وو، په څو ژبو باندې خبرې کوونکي وو، مګر دغه بد دنیا، دغه د ناهیلو دنیا، دغه د بربادیو دنیا، دغه د نشې دنیا چې تورو تیارو ته ورټېله کړې. اوس الحمدلله د موادو مخدرو، د کښت، د قاچاق او دغه مافیا مخنیوی شوی دی او تاسو به بیرته انشاءالله او لازم خپلو کورونو ته ورستنېږئ. په تیره کې ډېر سازمانونه ول چې دلته په افغانستان کې مرستې کولې، خو بدبختانه قاچاق د مواد مخدر وو، کښت وو او دغسې ځوانان زموږ په ښارونو کې، لویو ښارونو کې د پلو لاندې ژوند یې کوه، ولې مرستې بې شماره راتلې افغانستان ته، هغه مرستې مدیریت نه شوې. نن د ملګرو ملتونو سازمان استازی هم ناست ده، نور نړیوالو سازمانونو، سیمه ییزو سازمانونو نه غواړو چې واقعا په رښتونې غواړئ چې مخدره موادو سره مبارزه وکړئ، نشهیي توکو سره مبارزه وکړئ، راځئ دا یې وخت دی. همکاري په ګډه سره وکړو چې د افغانستان څخه هم دا ناوړه پدیده ورک شي، د سیمې په کچه هم ورک سي او په نړیواله کچه به موږ او تاسو دا شی نه لرو. در این مراسم شماری از مسئولان و بزرگان امارت اسلامی نیز سخنرانی کرده و مبارزه با مواد مخدر را مسئولیت ملی و دینی عنوان نمودند. روز جهانی مبارزه با مواد مخدر همه سال در 26 جون برگزار می شود. این روز در سال 1987 میلادی از سوی سازمان ملل متحد به منظور افزایش آگاهی جهانی درباره پیامدهای مواد مخدر و تقویت همکاری‌ها برای مقابله با آن نامگذاری شده است. در سطح افغانستان یک مرکزی است که مرکز 5000 بستر است که در این مرکز به هزارها لک‌ها هم گفته میتونم، به لک‌ها معتاد از این مرکز فارغ شدن، مرخص شدن، صحتمند شدن و در این مرکزی رو گفته میتونم که به هزارها معتاد که اینجا آورده شده به خاطر تداوی حرفه یاد گرفتن، حافظای قرآن شدن و علوم دینی رو یاد گرفتن، فکرشان خوب شد، انگیزهشان اینجا سالم شد، صحتشان درست شد. از اینجا به هزارها و به لک‌ها معتاد مرخص شدن. به می خاطر لازم دانستن که در این مرکز روز جهانی مبارزه علیه مواد مخدر در اینجا برگزار بکنه. اسمم محمد هارون، یکی از باشندگان نوع 6 کابل. تقریبا 6 ماه میشه که در کمپ بستر هستم. تقریبا مردم زمستان تا لکن تابستان از دیگه 6 ماه چیزی بیشتر. قاری صاحب بر ما بگین که در این 6 ماه شما ماشاءالله امروز دستاربندی داشتین و قرآن کریم آیا شما کاملا حفظ کردین؟ خدا را شکر، خداوند توفیق عنایت کنه. از قبل هم یک چیزی خوانده بودم و در اینجا آمدم به خودش کردم بخی. دیگه هم یک ماه تقریبا 40 روزی که آمدیم نه در حالت بودیم که دیگه چیزی از ما ساخته نبود. بازیجا ما فکر نمیکردم این برنامه که جدی شده باشه، سابقی رقمی نبود. این دفعه که آمدیم اینجا بسیار تدابیر از جدی بود. دیگه از طرف روز مطلق استراحت گپا ممنوس 3 ساعت 4 ساعت از طرف صبح تا 3 ساعت هم تقریبا بعد از ظهر است. شب و روز نمیشه هر کسی که هر بخش کار میکنه. ورزشکار اگه میخواد ورزش کنه، سابق اگه ورزشکار بوده معتاد شده نمیتونه بعد بره پس به چیز ورزش خود برگرده. اگه به در قاری قرآن است که دیگه حرفا سینما تو یک برنامه بسیار جدی روان بود. حالا خدا رو شکر همین 6 ماهی که جا بودم شب و روز دیگه کار وظیفه نداشتیم غیر قرآن خواندن. ما تقریبا در حالات معتادی 5 ماه معتاد بودیم. 5 ماه بعد جمعواری آمد، برادرها استاد بودند، در شفقتشان یک جهان تشکر میکنیم. ما چون خفه نیستیم، ما بیشتر خوشحال هستیم. حفاظت اولاد ما را الله تعالی میکنه. در اینجا غم چیز نیست که ما چون دختر ما در اشدار سه داره که پدر ما چه وقت به صحت بیا، از ما بایسکل نمیطلبه، موتر نمیطلبه، دیگه چیزی نمیطلبه، صرف صحت ما را در خانواده میطلبه و به این انتظار هستند که پدر که ما چه وقت بیایه که صحت بیایه خانواده خود و ان شاء الله
ایرا ما تضمین میدیم که با صحت کامل در خانواده خود خواهی بودیم. پاکستان یک ظلم را کرد در افغانستان که بیشتر از 400 نفر نفوس ما را، جوانه ما را تخریب کرد، چون این سیاست دشمن از برادر محترم و این قشر جوان هستند. سرزیا امارت اسلامی تاکید کردن یار جور ساختن. این تو مهم پرزاست در ژاپن، چین، امریکا، اندونزیا در این جایا جور نمیشه. الله تعالی در تنگ فابریکه نعمتها را جور کرد. از این نعمت باید خوب استفاده بکنیم برادر.